ستا د وصال په تمه عمر تیروم دغه سي یا ځان سوځوم دغه سي لکیتیم به پسر خاورې بادوم دغه سي سزدوم دغه سي یستا د وصال په تمه عمر تیروم دغه سي یا ځان سوځوم دغه سي تر مرګ پورې تیم د غمن ولم په سر خاوري که خو فریاد د غم زپلو خلکو لاوري یا په زړه دې تاو نشته چې خوري د غرونو واوري یې خلکو ته وی پزلی رحمان په زبون د غسي ځان سوځوم دغه سي تر مرګ پورې.